سلامونه دوستانو، یما د کمپنۍ یو کورسنګي کم سرک چې دغه په دامن ساحه کې ګلدان کې کال جوړ شوی و چې اوس مکمل نو سره ګلانې کړي دي او ښه سره برابر دی جوړ دی. نو فعلا دغه ساحه کې یم او د دې ځنه زو هغه سرک ته کوم چې اوس اوس جوړ شوی دی د برچی او کمپنۍ چې کوم دامنځ کې دا سرک جوړ شو اوس دویم قطار کې رم واچول سه. نو راځئ چې په شریکه باندې سره نظاري وکړو. دې طرف ته د پیاده روانو کار نه و سوی دا تیږې مېږې را وړي دي او دې خواته یې کار شروع کړی چې دغه طرف ورته ورکړی دی د پیاده رو څخه او هغه خوانه کار را روان دی دواړو طرفونو ته، هغې طرف ته او دې طرف ته، دواړو طرفو ته یې د کار روان کړی دی پیاده روانو. کار یې ماشاءالله ډېر زیات تیز کړی دی. کله چې د دې د دویم قطار کې راچول کېده دا پیاده روانو د دې طرف ته پلنه د برچي طرف ته نه و جوړه. اوس مو کمپونه هغه د برچي ساحو کې لږ لږ پاتې شو چې مو لیدل او سفری دا نه تکلی تیر وی چې زات پاتې نیمه یې پاتې د نوم د غوړو کې پاتې دي. لیکن کار ډیر کړی دی دا خلکو ته په شنو خصوص مخکې به ډیر لارې لري بچې ته خصوص سرکونه دي چې په خپل خپل تلي دا سرک ورته په دې نږدې شو چې کوم کسانو د دې خواته کمپنۍ یو کوډ سنګي منځ کې چې دا کمی ساحه دي په دې ساحو کې کاري نو سي د دا سرک ورته راسي یا خود چې رقم دا طرف ته ورته راسي نو ډېر نږدې شو. بل خو د برچي نه تر کمپنۍ ابل طرف ته د غزني اډه چې د کندهار طرف ته چې ځي هلته هم سرک وتلی دی. د کمپنۍ پل سره هم یو سرک ورته وتلی، یو کوډ سنګي ته وتلی دی پل سوخته ساحې ته یو داس. نو ډېرو ځایونو کې سرکونه ورته وتلي خو دا سرک هم ورته نږدې شي چې مطلب دلته منځ ته وځي. بل یو پل و په دې کې چې خلک په تلی راتلی نه سو کړنګ و کړنګ به جوړ و. نو اوس ورته دا سرک جوړ شو چې موټر یم پسې د ځي راځي او د دې ځنه دې خواته نو بیا د پیاده رو تیږه هم نه ده لګېدلې، هغه ځای پورې لګېدلې وه او نه ده لګېدلې. کله شاید چې هغه اخواته دوی کار شروع کړی دی د برچي طرف ته هغه مکمل سي بیا به دې خواته پل پورې چې دا کوم ځای کې نه ده لګېدلې دلته به هم دوی دا لګي. د ده بغلونو تیږه چې دلته لګېدلې نور یې غورځولې ده، لیکن دې طرف ته قطار چې کومه ده غټه تیږه لګېږي نو هغه تیږه هم نه ده لګېدلې، خو تیږه راوړې غورځولې ده ورته. هلکان دې باسکلو سره ساعت تیر دی دا ځکه سي دې سرک ورته جوړ ده. نو دا بیا د پیاده رو ساحه ده چې فعلا همداسې پرته ده. اوس نو دواړه لینونه د اخیر وسو تېره دواړه قطارونه وسو پول هم جوړ شو موټر به سي د ځي دې خوا نه هغې خوا ته هغې خوا نه دې خوا ته او کار روان ده. دا اوس د سرک نه لږ جګ شو د سرک اوبه به دې ویالو ته ځي کار روان ده. هغه د منځ د ګلدان دپاره هم خاوره راچلی چې دا منځ کې کوم ګلدان دی د هغې ډکون دپاره یو خوا بل خواته به تیږه لګوي او منځ کې به دا ډکې د ګلدان دپاره. مکمل تکمیل دی خو دا بغلو کې چې کوم پیاده رو غوندې جوړېږي وړکی دا لا پاتې دی او دا به هم جوړوي ورسره. بغل ته به یو دانه داسې سیمان شی نیسي چې ماشومان ونه غورځېږي. دا هم تازه تازه جوړ کړي دي ځکه دې ساحو کې دا پل سره نږدې چې و دا ډکون کې دی دا کارونه نه وکړي. نو اوس دا دی دا ګلدانونه هم ورته تازه جوړ کړه او د دې نه اخواته دا اوس خاوره را وړې د منځ ګلدان ډکولو دپاره او بیا دا تیږه میږه ما خواته غورځولې ده چې تیږه ولګې دې خوا خواته ګلدان ډک کړي. دې ځنه خوا چې مخکې دا سرک جوړ شوی و دې ګلدان جوړ ده. اوس به دوی دا ګلدانونه وغیره جوړوي سره او دا لارې به هم ورسره جوړوي. اوس دا پیاده روانو خیر دې خواته جوړ دي، کوم ځایونو کې چې جوړ نه دي ځینو ساحو کې جوړ نه دي نو هغه به هم جوړوي. لکه دغه لږ غوندې ځای پاتې دی دلته دا ساحه ټیټه غوندې جوړوي په دې چې
د کور دروازه راځي یا کوڅه راځي هغه د پاره د ساحه به ټیټه جوړي دا ساحه لږ غوندې پاتې ده دا لږ لږ ترمیم وغیره کارونه چې پکې دي دا به کوي اوس موټرو ته لاره خلاصه ده اوس ښه کاشکې سره روانې دي موټرې رفت آمد ښه تیز دی د چا چې په دې سرکو په غاړه باندې مطلب لکه دا ځمکه چې چا ده دې خلکو نو څه ځمکه به پکې تلي یا به نه تلي خو کومه چې پاتې ده هغې خلکو نو ښې فایدې دي ځکه نرخونه به ورسره یو په 200 وي او بل سرک سر نو نرخونه ډېر جګېږي د ځمکو همدې خلکو چې ځمکې پاتې دي د چا هغوی ښې فایدې دي دا سرک بیا سیده دغه ځای ته راوتلی مخامخ عمومي سرک دی کمپنۍ او کوټسنګي نو دا موټرې ځي راځي سیده دغه ساحې ته راوتلی دی سرک بس دغه ځای نه هغه د پښې ولاړې دي چې هغه بیا د برچي پورې ځي او راځي دا د کمپنۍ او کوټسنګي عمومي سرک دی او د دې ګلدان باندې تیر کال ډېره خواري وسوه ګلدان یې جیک که جوړ یې که برابر یې که و ګلان ملان یې ښه ډېر پکې کېښودل څنګه چېرته ښکاري مکمله خل سره پورې ګلان ګلان دي او چمن یې ورسره بغلو کې کېښودل خانه خانه یې جوړ کړی ده نو چمنونه دي او ګلان دي رنګارنګ ګلان او دا تیر کال وسه دا مخکې لږ ټیټ و اوس ګورې یو تیګه چې ده یو بله تیګه د پاسه پرې ورکړه چې دا لیول سي سره مخکې یو بغله او یو طرف باندې و نو اوس سره برابر کړی دی او ټول اخر سره پورې تر کوټسنګي نه کمپنۍ پورې مکمل دغسې جوړ دی نو ښه منظم یې جوړ کړی ښه پاک سترې جوړ کړی دی او دا ساحه ده ګلدان ساحه ده